السلام علیکم مرګر څنګه چې تا کې مرګر نن د اختر دوه مورز دا او ټول مرګر ته اختر مبارکي وایم زما سره نن دی ایان حمید تاسو خپل جن یو یوټیوبر دی ایا نه سکه سلام گا ټاټا ټاټا دا زموږ د ساکوټ یوټیوبر دی او ډیر مزار یوډیو غا جوړې نن زما خپل راغلی دی او دا د پیخي میخي دی کی ایا نه وته وره دغه نن موسم خو د باران نه نری نری باران نه او پرون خو ګرمي ډېره وه اختر ورځ ډېره ښه نه وه او نن موسم خو د باران نه نو ما ستاسو ته اختر مبارکي ویم نو نور به څه ویم ایا نه څه پکې ووایه څه کوې مم دې وخوړو ایا نه ځان له مامانو راغستې دي مامان راغلی مامان او اوس مې کور ته را په مخه کړی دی کور ته بوزم ډېر ټایم مو شو بهر آیسکریم مو خوړه چپس مو خوړه بسکټ مو خوړه او اوس زه کور ته نو ټولو ته د اختر مبارکي ده او نور خوشحاله اوسې آباد اوسې د الله په امان.